سیاسی خبر تحقیق سیمه کې د فارنګ افسوسناک پیښه مخې ته راغلې. عبدالله نومیز ذهني مریض کې خپل خاندان غړو باندې فارنګ کړی چې په نتیجه کې د یوې کورنۍ 15 تنه په حق رسېدلي. پولیس وایي چې ملزم د فارنګ وروسته خودکشي کړې ده. سیمه نیب جاوید اقبال د پیښه خبر دوره کړې چېرته چې ډی جی نیب خیبر پختونخوا هغه ته میگا کرپشن سکینډلز باندې بریفنګ ورکړی دی. چیئرمین نیب وایي چې د نیب خلاف پروپیګنډا روانه ده چې د دمکو په ذریعه به دباو کې روانه شو. میگا کرپشن او وائټ کالر کرائم مقدمات به خپل منطقي انجام ته رسولی شي. چیئرمین نیب مطابق د کرپشن خلاف زیرو ټالرنس پالیسي ده. تر دې دمه 1740 ریفرنسز دایر کړي شوي دي. خیبر پختونخوا اسمبلی غونډه د سپیکر مشتاق غنی په مشرۍ کې شوې ده. غونډه کې د ایم پی ایم پخوانی ایم پی اے علی رضا آبدی لپاره لاس نیوه وشوه. د ترانسپورټ ملازمینو مستقلی بل هم منظور شوی دی. وزیر صحت هشام انعام الله وایي چې حکومت تر دې دمه 15 لکه خلکو ته صحت کارډ ورکړی دي او مارچ میاشت پورې به مزید 8 لکه مستحقینو ته صحت کارډ جاری کولی شي. د خیبر پختونخوا هیلث کیئر کمیشن د نومبر میاشت رپورټ جاری کړی دی چې تر مخه نومبر میاشت کې 278 لیبارټری پرائیویټ هسپتالونه او کلینک سیل کړی شوي دي او مزید شپږ سوه طبي مرکزونو ته نوټس جاری کړی شوي دي. دې دوران شپږ شپېته لکه روپۍ جرمانې هم وصول کړی شوي دي. وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د کابینی توانائی کمیټې غونډه شوې ده. اجلاس کې د بجلی پیداواری منصوبو ایل این جی او پټرولیم منصوب مصنوعاتو په حواله غور شوې ده. د پټرولیم وزیر غلام سرور خان او د بجلی وزیر عمر ایوب کمیټې ته بریفنګ ورکړی. وزیر اعظم عمران خان د زیارت پرس وفاقی کابینی اجلاس طلب کړی دی. ذرایع وایي چې اجلاس کې به د نیپرا چیئرمین او ممبران تقرری په شمول په 42 نکاتی ایجنډا غور کولی شي. ذرایع دا هم وایي چې اجلاس کې د مختلفو محکمو او وزارتونو کارکردګۍ جاج اخیستی شوې ده. خارجه وزیر شاه محمود قریشی ماسکو کې د روسی هم منصب سرگے لاروف سره ملاقات کړی دی. خارجه دفتر ترجمان ډاکټر فیصل وایي چې ملاقات کې دوه اړخیزه اړیکو په پراختیا او افغانستان په شمول علاقائی سلامتیا په صورتحال خبرې شوې دي. دواړو ملکونو ترمنځ د وختونو په سطح مذاکرات هم شوي دي. آمدن نه سیوا اساسوی او صاف پانی کیس کې د مسلم لیگ نون رہنما حمزہ شہباز نیب دفتر لاہور ته پیش شوی دی. چرته چې د هغه نه یوه نیمه ګینډه تفتیش شوی دی. میډیا سره خبرو اترو کې حمزہ شہباز ویلي دي چې عمران خان حکومت احتساب په نوم انتقام شروع کړی دی. اولس ته عمران خان نوی پاکستان مسترد کړی دی. وزیر مملکت شهریار افریدی د کراچۍ دوره کړی او هلته گورنر عمران اسماعیل ته علی رضا آبدی قتل تحقیقاتو حوالے سره بریفنگ ورکړی دی. وزیر مملکت وایي چې سابق ایم این اے قتل پاڑا ملکی او غیر ملکی عناصرو جاچ روان دی چې تر هغه لري ناصر بده همیشه لپاره ختمول شي. د علی رضا آبدی جنازه د کراچۍ ډیفنس سیمه کې ادا کړی شوې ده چې پکې د فاروق ستار په شمول د ایم پی ایم پاکستان نورو مشرانو او عام اولس ګډون کړی دی. گورنر سندھ عمران اسماعیل او وفاقی وزیر علی زیدی هم د علی رضا آبدی جنازه ادا کړی ده. د علی رضا آبدی د قتل تحقیقات روان دي او د هغه قدیر نومي ګارډ حراست کې اغوستی شوی دی. د ایس ایس پی ساؤت پیر محمد شاه میډیا سره خبرې دای هم ویلي دي چې سی سی ټی وی فوټیج ترلاسه کړی شوی دی. د حوالے سره فورینزک تحقیقات هم جاری دي. ذرایع وایي چې د علی رضا آبدی د قتل مقدمه تر دې دمه نه ده درج کړی شوی. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سره د افغانستان نوی سفیر عاطف مشار ملاقات کړي. ملاقات دوران سفیر عاطف مشار خپل سفارتی اسناد پیش کړی دي. افغان سفیر د صدر مملکت شکریہ ادا کړی دی. سپریم کورٹ د وزیر اعظم مرستیال زلفی بخاری د نااهلۍ متعلق دائر درخواست خارج کړو. عدالت زلفی بخاری ته د اوورسیز پاکستانیانو لپاره خصوصي معاون په حیث کار جاری ساتلو اجازت ورکړې. چیف جسٹس ریمارکس ورکړي چې وزیر اعظم سره خصوصي مرستیال ټاکلو اختیار دی. زلفی بخاری آرټیکل 2 شپېتم او 3 شپېتم نشو لګولې. قبائلی سیمو کې د پولیس تعیناتۍ لپاره عملی ګامونه شروع کړی شوي دي. په ټولو قبائلی اضلاع کې د تھانو او چوکو حدبندۍ لپاره سروې جاری ده. امکان دی چې راتلونکي کال فروری میاشت نه قبائلی اضلاع کې په باقاعده توګه پولیس تعینات کړی شي. ټول ملک کې د یخنۍ شدت برقرار دی. د خیبر پختونخوا او پنجاب ځینې سیمو کې د سخت لوړې له وجې امروزه ژوند متاثر شوی دی. د بلوچستان شمالي علاقو کې واوره شوې ده چې ورسره یخنۍ نور هم سیوا شوې ده. دغه رنګ د کالام او چترال په شمول د ملک بالای سیمو کې د برفباري سلسله روانه ده. د
دی پی خبر تحکار سیمه کې افسوسناک واقع مخه تراغلی ده. یو څلېرویشت کلن ځوان خپل پلار درې رونه او تره په ډزو وجرې دي. وروسته خودکشي هم کړې ده. په سیمه کې فضا غمجنه ده. تا کال سیمه کې څلېرویشت کلن عبدالله نومي تن خپل پلار درې رونه او تره وجلي. د پولیس تر مخه دغه څلېرویشت کلن ملزم عبدالله په معمولي شخړه د کور په خلکو فایرنګ کړی دی، چې پکې د هغه 55 کلن پلار ګلزاده، 45 کلن تره فقیرزاده، 18 کلن جواد، 10 کلن لکمان او 14 کلن رور سیف الله وجلی. پولیس لخوا په ابتدایي رپورټ کې دا معلومه شوې چې ملزم عبدالله ذهني بیمار و، نو ځکه یې په معمولي خبره 15 تنان وجلی. 15 تنان قتل کولو وروسته هغه په خپل ځان هم ډزې کړې او خپل ژوند خاتمه یې کړې ده. پولیس دا هم وایي چې دغه پیښه د تاکال ګلی بابا سیمه کې رامخته شوې ده. د پیښې وروسته قتل کړې شوې ټولو تنانو مړي د پېښور خیبر ټیچنګ هسپتال ته او بیا فورنزک لیب ته پوسټ مارټم لپاره وړي وو، او د پوسټ مارټم نه پس مړي خپلو وارثانو ته حواله کړې شول. د پوسټ مارټم رپورټ متعلقه پولیسو ته حواله کړې شوی. دیوا کې وروستو تاکال ګلی بابا سیمه کې فضا سوګواره ده او خلک غمجن دي او متاثره خاندان ته خلک تعزیت لپاره راځي. د نیب چیرمین جسټس ریټایر جاوید اقبال ویلي دي چې کال 2013 کې 4 ریفرنسز د کرپشن په اړه دایر کړې شوې دي. د نیب خلاف مضبوطه پروپاګنډا روانه ده. په دې پروپاګنډو او دھڑکو باندې نیب چر هم خاموشه پاتې نشي. تفصیل د صدام شنواری په دې رپورټ کې. می احتساب بیرو چیرمین ریټایرډ جسټس جاوید اقبال د خیبر پختونخوا د نیب دفتر دوره کړې ده. په دې موقع ډی جی نیب خیبر پختونخوا هغه ته د خیبر پختونخوا میگا کرپشن په اړه بریفینګ ورکړو. د بریفینګ نه پس د نیب چیرمین د خیبر پختونخوا کامی احتساب بیرو اهلکارو ته ویل چې 4 ریفرنسز د بدعنوانۍ په اړه کال 2013 کې جمع کړې شوې دي، چې پکې په ځینې ریفرنسز باندې عدالتونو کې کیسونه روان دي. د هغه وینا وه چې نیب ته دړکې د مختلفو تنانو له اړخه میلاویږي، ولې په دغه دړکو نیب خاموشه نشي پاتې کیدی، او د خیبر پختونخوا میگا کرپشن مقدمات به په شفاف طریقې سره د میرټ په بنیاد د قانون مطابق منطقي انجام ته رسولی شي، ولې چې د کامی احتساب بیرو هر قدم د قانون مطابق دی. هغه دا هم ویل چې میگا کرپشن مقدمات مو د المارو او فایلونو نه راویستلی دي. د چیرمین نیب دا هم وینا وه چې نیب به په هر صورت کرپشن خلاف خپله کارکردګي شو کوي، چې دا شان ملک د کرپشن نه پاک ریشی. دې سره سره هغه دا هم ویل چې زموږ به هر قدم قانون په دایره کې وي او هیڅ چا سره به ناانصافي نه کیږي. صدام شینواری، خیبر نیوز، پېښور. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د کابینې توانایي کمیټي اجلاس شوی دی، چې پکې وزیر پټرولیم غلام سرور خان او د توانایي وزیر عمر ایوب خان د پاور سیکټر په حواله بریفنګ ورکړی دی. اجلاس کې د بجلی پیداواری منصوبو، ایل این جی سیکټر او پټرولیم په حقلا چارو باندې غور وکړی شو. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې ترسره شوې د توانایي په حواله د کابینې کمیټې غونډه کې وزیر پټرولیم غلام سرور خان، وزیر ریلوې شیخ رشید او د خزانې وزیر اسد عمر شرکت کړ دی. اجلاس دوران د ایل این جی د نور میاشتو طلب منصوبې او ګیس لوډ مینجمنٹ په حق لهم خبرې ترې وکړې شوې. د سرچینو مطابق د کابینې توانایي کمیټې اجلاس کې ریفائنریز او فرنس آئل لابی په حق له هم غور وکړې شو، او دې نه علاوه ګیس بحران باندې د فیکټ فائنډنګ کمیټې رپورټ جاج هم واغستې شو. واضح دي چې د توانایي په حق له د کابینې کمیټې درې میاشتې وړاندې جوړه کړې شوې وه، چې پکې وزرای خزانه، منصوبې، ریلوې، مشیر تجارت او ټیکسټایل او صنعت او پیداوار شامل کړې شوې وو. وزیر اعظم عمران خان د وفاقی کابینې غونډه د زیارت پرز را بلې ده. د اجلاس لپاره 42 نوکاتي ایجنډا جاری کړې شوې ده، چې پکې د موبایل کمپنو د لایسنسونو تجدید، د صحت شعبه کې د فلسطین سره لوزنامې او مختلف گرانټس منظوري شامل ده. د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقی کابینې غونډه به 11:30 وزیر اعظم آفس کې کیږي. د اجلاس لپاره جاری کړې شوې ایجنډا کې د موبایل کمپنو د لایسنسز تجدید، چیئرمین نیپرا او ممبرانو د تقرری منظوري شامل ده. دغه رنګ
وفاقی کابینہ کے بعد صحت شعبہ کے تے فلسطین سرا لوزنامے اور چینی مارکیٹ کے تے بانڈز تے اجرا ہم منظوری برکو لکی گی تے دے ترسنگ با وفاقی کابینہ اجلاس کے دے وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے دے پارا دے 15 کروڑا خصوصی گرانٹ تے سٹیل مل دے پارا سپلیمنٹری گرانٹ نے علاوہ تے ہائر ایجوکیشن کمیشن اور وزارت تعلیم دے پارا دے گرانٹ منظوری ہم برکو لکی گی وزیراعظم عمران خان وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے شیلٹر ہومز افتتاح کردہ شیلٹر ہوم کے ڈسپینسری سہولت ہم موجود دے اسلام آباد کے وزیراعظم عمران خان نے مسافر لپارا شیلٹر ہوم پرانستہ کردہ پدے موقع وزیراعظم عمران خان شیلٹر ہوم کے موجود سہولیات اور جائزہ وسطے وزیراعظم ہدایت جاری کر دے چپناہ گاہ لپارا دے ٹرانسپورٹ اور نور سہولیات فراہم کرے شی شیلٹر ہوم کے ڈسپینسری سہولت ہم موجود دے کم نبا پناہ گاہ تراغلی خلق فائدہ پورتہ کوی واضح دے ویچ تحریک انصاف حکومت دن ابران دے خبر اور لاہور کے ہم دے شیلٹر ہومز پرانست کر دی تیرشپا نیب لخوا طلبئی نوٹس ورستو پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز نیب لاہور دفتر کے پیشو چتچے نیب ٹیم ہاگنا آمدن نزیات اساسو صاف پانی کمپنی کرپشن پڑا تپوس نے وکڑل حمزہ شہباز پیشے پہ موقع نون لیگ کارکنان نیب دفتر نے باہر راغون شل اور نیب سرا حکومت پزید نعرے بازی وکڑا راتا گرستو حمزہ شہباز نیب تفتیشی ٹیم نے وڑان دشو چتچے ہاگنا دے اساسو آمدن اور صاف پانی کمپنی کے شیوی کرپشن پڑا تپوس نے وکڑے شو نیب ٹیم حمزہ شہباز نا یو گھنٹہ تفتیش اکڑو چو رستو حغتا تک اجازت ورکڑے شو پیشے رستو نیب دفتر نا باہر میڈیا سرا خبر اترو کہ حمزہ شہباز نیب اور حکومت پاندے سخت نبوکی وکڑے ہوئے ویل چو دے نیب حلو ذرو نا دے انتقام بوئی رازی اور یو رز بہم دا انتقامی کاروائیہ نے تے عمران خان دے غاڑے زنجیر جڑے گی حمزہ شہباز اویل چدرے میاشتو تحقیقات رستو ہم نیب آشیانہ کرپشن کیس کے یو روپئے نے ثابت کرے بولے پکا دا چ نیازی صاحب خپل خور علیمہ خان اساسے و آمدن تفصیلات قوم سر شریک وی حمزہ شہباز زیادہ کڑا چ عمران خان پخپلا مسٹر کلین نہ دے اور قوم ہگنا دے خیبر پختونخوا سرکاری ہیلی کاپٹر کے سیلونو تپوس کبھی حمزہ شہباز اویل چ پیخور میٹرو لاگت یو خرب ترس درے نیب خوب کے پروتے اور حص تحقیقات اور تپوس نشتہ تے حمزہ شہباز پہ بیان دے وزیر اطلاعات فواد چودھری رد عمل لاغا دے ویلی دی چھے حمزہ شہباز سمرہ سنجید گئی سر دروغ وئی دا دیر مشکل کار دے تے نون لیگ کرپٹ حکومت ملک کے دیوالیہ معیشت پر خود ہو اور اس ٹولا ملبہ پہ تحریک انصاف دے چورک کوشش کبھی وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری دے پنجاب اسمبلی کی اپوزیشن لیڈر شہباز شریف بیان خپل رد عمل کی ویلی دی چھے حمزہ شہباز پہ کم اخلا دے خراب معیشت خبرہ کبھی تے حمزہ شہباز بیان خود داس دے چھے سڑے یو طرف تا غلا اکڑی اور بیا زور زیادتے ہم کبھی فواد چودھری اویل چنون لیگ پر دروغ ویلو کے پی ایچ ڈی کردہ زکا خو حمزہ شہباز دم سنجید کے سر دروغ وی وزیر اطلاعات دا ہم ویلی دی چنون لیگ کرپٹ حکومت ملک دیوالیہ کردے دے او اس دخپے ناکامی ملبہ پر تحریک انصاف باندے اچول غواڑی دے پاکستان مسلم لیگ نون رہنما رانا ثناء اللہ تحریک انصاف حکومت سخت تنقید کر دے ویلی دی تو جعلی مینڈیٹ حاصل ہو لپارا پورا ملک کے دان لے شویدہ پو ملک کے دا وقت وزیران ہوتا صرف اور صرف دا مینڈیٹ ورکر شوی چشپا اور رزد شہباز شریف خلاف خبری اکڑی ویچلی نماز شریف خلاف پورا فیصلہ کے یو پزائے ہم دے کرپشن ذکر نرے شوی دا خبر دے پاکستان مسلم لیگ نون رہنما رانا ثناء اللہ اسلام آباد کے پریس کانفرنس پر وقت کر دی رانا ثناء اللہ بیناوا چی حکومت تا دا وقت صرف سلور ووٹن اکثریت حاصل دے او پنڈے ناصر اس ٹرینوں نا اغسطل غواڑی رانا ثناء اللہ اوے چرتے لس کارونا شہباز شریف خلاف احتساب روان دے خوبیا پہ ہم تی یو روپے کرپشن ندے ثابت شوے حکومتی وزیرانو تا دا وقت ملک کے صرف اور صرف دا مینڈیٹ ورکر شوے دے چشپا و رسپ شہباز شریف الزامون اولا گوی پدے موقع رانا ثناء اللہ مطالبہ ہم کردہ چرے نیب خود ساختہ ترجمانانو دے پا سپریم کورٹ اور نیب کے داخلہ بندیس اولا گولشی رانا ثناء اللہ دا ہم اوے چپا سل عرب کے شہباز شریف دری میٹرو جوڑے کڑے ولے تحریک انصاف تروسہ پورے پی خبر کے یو میٹرو ہم ندب پورا کڑے